دلو یو بخون که خدای په نامه عزتمند لیدونکو دی و بجو پښتو خبری ټولګې ته خیر راغلاست. نن دوشنبه دلنده یا قوس پنځمه چې د نوومبر میاشتې له 15 سره سمون خوري خبری ساعت د مهمو خبرونو په اصل ټکو را پیدا د دفاع له سرپرست وزیر او عبدالغنی برادر سره د روسی پلاوی لیدنه اسلامی مرد په سیمه ایزو ناستو که مانا لرونکی گدون غواری او مسکو هم ویلی چه دیر جر بله تور لست خد اسلامی مرد چارواکو نمونه لری کری دی ملاقات که دوال خواهو در سوداگریز و اقتصادی و امنیتی آلیکو در پراختیا پار خبری وسبه روسیه در افغانستان سره در بنسرچیز و پروژه و در تطویق در صادرات و در گمرکی تاروخو در کمول و در گرد سوداگریز پورم در جلوول و لندیزو نوکنه د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي نړیواله ورځ ذبیح الله مجاهد وایي چې امارت د ښځو د حقونو د تأمین لپاره پراخې هڅې کړي دي. حکومت امارت اسلامی توجه به خواسته های همه مردم افغانستان به خصوص زنا کنه، درهای مکاتب و دانشگاه را باز کنه. د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د خپلواکې ارزونې ناڅرګنده برخلیک کابل وایي ملګري ملتونه وخت ضایع کوي، نو ځکه یې لا هم د هغې ارزونې برخلیک نه دی څرګند کړی چې افغانستان د نړیوالې ټولنې سره متغام وکړي. او نقشه را یک پیشبینی میشد که کامیاب شود، ولی با گذشت یک سال دیده میشه که زیادتر پیشروی صورت نگرفت، اگرچه نشاطهای مختلف انجام شد. په کابل کې داوطلبۍ ته د سرب او جست و د وکان وړاندې کیدل مسؤلین وایي د دغه کان د کیندنې او خرڅلاو چارې به په پوره شفافیت سره ترسره شي. او په پاکستان کې د عمران خان د پلویانو د لاریونونو دویمه ورځ پاکستانی پولیسو ځینې لاریون کوونکي نیولي دي، خو د خان مېرمنې له لاریون کوونکو غوښتي چې اعتراضاتو ته دوام ورکړي. سړی مشه یو وخت مو په خیر خبرې ساعت ته ښه راغلاست. زه محسون یزایم. چین له اسلامي امارت څخه غوښتي چې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په 15مه ناسته کې ګډون وکړي. د افغانستان لپاره د چین ځانګړي استازي د بهرنیو چارو سرپرست وزیر سره په لیدنه کې د کابل او بیجنګ اړیکې مثبتې ښودلې او زیاته کړې ده چې چین د افغانانو د ارزښتونو او انتخابونو درناوی کوي. د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان ویلي چې په دې لیدنه کې دواړو لوریو د دوه اړخیزه سیمه ایزې او اقتصادي همکارۍ په اړه خبرې اترې کړې دي. د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو 15مې غونډې ته چمتووالی. د افغانستان لپاره د چین ځانګړي استازي د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په 15مه غونډه کې د امیر خان متقی پر ګډون ټینګار کړی دی. د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال ضیا احمد تکل وایي چې یو شیاو یونګ د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست سره په کتنه کې د دواړو هیوادونو اړیکې مثبتې ارزولې دي او زیاته کړې ده چې چین د افغانانو ارزښتونو او انتخابونو ته درناوی لري. هیواد د افغانانو ارزښتونو او انتخابونو ته درناوی لري. د همداراز ټینګار وکړ چې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په ناسته کې دي د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر ګډون وکړي. د بهرنیو چارو وزارت د ویان د مرستیال په وینا دواړو لورو په دې کتنه کې د کابل او بیجنګ ترمنځ د اقتصادي او سیمه ایزو همکاریو په تړاو خبرې کړې دي. په دغې ناسته کې دواړو لورو د افغانستان او چین پر دو اړخیزو اړیکو، اقتصادي همکاریو او سیمه ایزو چارو خبرې وکړې. چین په سیمه کې یو له هغو هیوادونو نه چې هغوی په افغانستان کې یا په سیمه کې د ثبات غوښتونکي دي، ځکه چې دوی په افغانستان او سیمه کې ثبات غواړي ترسو په نړیواله کچه باندې نوی سیاسي نظم تعریف کړي. دغه کړنې او هغه اقتصادي پروژې په هغه وخت کې پلي کولی شي کله چې په سیمه کې صلح او ثبات وي. تر اوسه د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د 15مې غونډې نیټه نه ده څرګنده شوې. د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو څلورمه غونډه د 1402 مریز کال په اوري میاشت کې په سمرقند کې وشوه چې د اسلامي امارت په استازیتوب د بهرنیو چارو وزارت سرپرست پکې ګډون کړی و.
د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي نړیوالې ورځې په مناسبت اسلامي امارت وایي چې په افغانستان کې د ټولو ښځو حقونه خوندي شوي دي. ذبیح الله مجاهد تلون یوسته وایي چې اسلامي امارت د ښځو د حقونو د تامین لپاره په هیواد کې پراخې هڅې کړې دي. او خو بیا د ملګرو ملتونو ځینو چارواکو د دغې ورځې په مناسبت په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د پای ته رسېدو لپاره د چټکو ګامونو پر پورته کولو ټینګار کړی. د ښځو پر وړاندې له تاوتریخوالي سره د مبارزې له نړیوالې ورځې سره هممهاله په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي دفتر یا یوناما د یوې اعلامیې په خپرولو سره د اسلامي امارت له لورې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د پای ته رسولو لپاره د بیړنیو اقداماتو غوښتنه کړې ده. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي په افغانستان کې د ښځو او نجونو پر وړاندې د تاوتریخوالي د پای ته رسولو په برخه کې پر بیړنیو اقداماتو ټینګار کړی او دغه راز په افغانستان کې د ښځو لپاره د دغه سازمان ځانګړي استازي د نړیوالې ټولنې له لورې د ښځو د ملاتړ د زیاتېدو غوښتنه کړې او د ښځو د ظرفیت لوړولو په برخه کې پر پانګونې ټینګار کړی دی. اگر یونما با وضعیت زنان افغانستان واقعا علاقمند و نگران می بودند، در این مدت کار عملی در داخل افغانستان به مبنای واقعیت های عینی که وجود دارد باید برای سرنوشت زنان انجام می دادند. د اسلامی امارات وان ذبیح الله مجاهد وای په تیرو درې کلونو کې د اسلامی امارات بیلابیل ارګانونو د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی د مخنیوي او د ښځو د حقونو د خوندیتوب په برخه کې ډېری هڅې کړې دي. هغه دغه هڅې کافي نه ګڼي او د ښځو د حقونو د خوندیتوب په برخه کې لا ډېری هڅې اړینې ګڼي. ورګانای دیګری هم هستند کې در بخش مختلف در ولایت هم در مرکز هم به خاطر آگاهی دهی خواهرها و همچنان موضوعات حقوقی آنها و رسیدگی به حقوق آنها سم شکایت آنها ذهن سازی میکنن و آگاهی دهی میتن مصروف کار هستند. در عموم تلاش میکنیم ولی بسنده نیز نوزان باید زیاد تلاش شد چون در این عرصه بعضی از مشکلات های خصوصا در ساحات اطرافی و دو دست داریم که رسیدگی برش ضروری است. حکومت امارات اسلامی توجه به خواسته های همه مردم افغانستان و خصوص زنا کنه، درهای مکاتب و دانشگاه را باز کنه، به خواسته های زنایی که امروز میخواهند مسئولیت در مقابل وطنشان ادا کنه و در مقابل خودشان. دبدسل کده چې د بخری نړیوال سازمان د جنسیت پر بنسټ د تاوتریخوالی پر ضد د شپاړس ورځنی نړیوال کمپاین د پیلیدو خبر ورکړی او ویلي دي چې دا کمپاین به د دسمبر په لسمه چې د بشري حقوقو نړیوالې ورځ سره سمون خوري پای ته ورسیږي. د روسیې فدراسیون د ملي امنیت شورا عمومي منشي سرګي شویګو او مل پلاوی د اسلامي امارت له بیلابیلو چارواکو سره په لیدنه کې ویلي چې په نږدې راتلونکي کې به د اسلامي امارت د چارواکو نومونه له تور لیست څخه وباسي. د دفاع سرپرست وزیر او د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال بیا د روسي چارواکو له دغو څرګندونو هرکلی کړی دی. یاد پلاوی د اسلامي امارت له بیلابیلو چارواکو سره په جلا جلا لیدنو کې د سیاسي او اقتصادي اړیکو پر پیاوړتیا، د سوداګرۍ او ترانزیت پر پراختیا او افغانستان کې د روسي پانګوالو پر پانګونې خبرې اترې کړې دي. د ریاست الوزرا سیاسي او اقتصادي مرستیالانو د روسیې د ملي امنیت شورا له سرمنشي او د هغه لمله پلاوي سره وکتل او د سیاسي امنیتي او اقتصادي همکارۍ په تړاو یې خبرې وکړې. په دې کتنه کې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال وویل چې اسلامي امارت د هېواد د امنیت او اقتصادي پرمختګ لپاره هڅې کوي او په دې موخې سره یې په هېواد کې د مخدره توکو کښت بند کړی او ټولې هغه ډلې یې له منځه وړي چې د افغانستان او سیمې امنیت ته ګواښ پېښوي. په دې ملاقات کې د دواړو خواوو د سوداګریزو، اقتصادي او امنیتي اړیکو د پراختیا په اړه خبرې وسوې. روسیه د افغانستان سره د بنسټیزو پروژو د تطبیق، د صادراتو، د ګمرکي تعرفو د کمولو او د ګډ سوداګریز فورم د جوړولو وړاندیزونه وکړل. یک ګام قوي سیاسي، اقتصادي او ډیپلوماتیک بوده که میتواند روابط درینه هر دو کشور را دوباره مستحکم نماید. د روسیې د ملي امنیت د شورا سرمنشي له ملا برادر سره په دې کتنه کې ټینګار وکړ چې روسیه له افغانستان سره د دوه اړخیزو اړیکو پراختیا ته لیواله ده او په همدې موخه به په نږدې راتلونکي کې د دواړو هیوادونو د سیاسي او اقتصادي اړیکو د پراختیا لپاره د اسلامي امارت نوم د روسیې له تور نوملړه لرې شي. د دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد له روسي پلاوي سره په کتنه کې د روسیې له هغو هڅو هرکلی وکړ چې د اسلامي امارت نوم له تور نوملړه لرې کوي او دغه راز یې د دواړو هیوادونو ترمنځ د دوه اړخیزو اړیکو پیاوړتیا وستایله. د
اسلامي امارات هغه اصلي غوښتنې منعکسوي چې هغه د تور لیست څخه د تور لیست د نوملړ څخه د اسلامي امارات د مشرانو ایستل ډېر ښه ګام ده چې په دې روابطو کې به د اسلامي امارات او همدارنګه د روسیې ترمنځ ډېر رغنده رول ولوبوي او په عین زمان کې به د اسلامي امارات او د روسیې ترمنځ هغه د اعتماد او باور فضا هم رامنځته کې ولا به زیاته شي. امارات اسلامي افغانستان سیاست خارجي خود تدوین کنه، تصویب کنه، توشیه کنه، در عمل تدویق کنه و با همه کشورهای جهان ما رابطه خوب داشته باشیم. د دې کتنې په پای کې دواړو خواوو ټینګار وکړ چې د سوداګریزو، ترانزیتي او پانګونې په برخه کې د پراخو همکاریو د رامنځته کولو لپاره ګډ دولتي کمیسیون جوړ شي. اسلامي امارات وایي چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان له خپلواکې ارزونې څخه د یو کال په تیریدو سره لا هم د دغې ارزونې د پلي کولو لپاره هیڅ راز ګامونه نه دي پورته شوي. ذبیح الله مجاهد تلون یوسته وایي چې د افغانستان په اړه د بېلابېلو ناستو له جوړېدو سره سره له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د یو ځای کېدو لپاره بیا ګامونه نه دي پورته شوي او یوازې وخت ضایع شوی دی. یو کال وړاندې تلون یوز له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د بیا ادغام لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي د خپلواکې څېړنې یوې نسخې ته لاسرسی موندلی و چې په هغې کې د نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د بیا یو ځای کېدو لارې چارې او د لارې نقشه ښودل شوې وه. تیر کال هم دا مهال تلونیوس ته د ملګرو ملتونو د سرمنشي د ځانګړې همغږي کوونکي لخوا په افغانستان کې د خپلواکې ارزونې یوه نسخه په لاس ورغله. په دې ارزونه کې له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د بیا یو ځای کېدو لپاره لار نقشه جوړه شوې وه. خو اوس یو کال وروسته د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې د دې ارزونې د عملي کولو په لاره کې هیڅ پرمختګ نه دی شوی. ذبیح الله مجاهد تلونیوس وایي سره له دې چې له افغانستان سره د همکارۍ لپاره بېلابېلې غونډې جوړې شوې دي، خو د نوموړي په باور له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان سند بیا یو ځای کېدو په برخه کې وخت ضایع شوی دی. او نقشه را یک پیشبینی میشد که کامیاب شوه، ولی با گذشت یک سال دیده میشه که زیادتر پیشروی صورت نگرفت، اگرچه نشاط های مختلف انجام شد و امیدواری میرفت که با بخش های مختلف حمایت ها صورت بگیره و همچنان افغانستان من حیث یک کشوری که به سازمان ملل متحد و کشورها باشه باید مطرح شد و برزی کار صورت بگیره، ولی حال را دیده میشه که وقت کشی صورت گرفته. ذبیح الله مجاهد زیاتوي چې ځینې هیوادونه د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې په لار کې خنډونه جوړوي. ښاغلی مجاهد، لویدیځ هیوادونه په تېره بیا هغه هیوادونه چې په تیرو شلو کلونو کې یې په افغانستان کې حضور درلود د افغانستان پر وړاندې په کینه پالنې تورنوي. د اسلامي امارت ویان وایي په افغانستان کې لار نقشه هغه وخت بریالی کېدای شي چې اسلامي امارت او د افغانستان د خلکو غوښتنو ته پاملرنه وشي. خواستهای مردم افغانستان و نظام و حکومت افغانستان مد نظر گرفته شو. اگر خواسته مدینه در گرفته نشه، نشست های بی تاثیر و همچنان گزارشات بی تاثیر و موانی را ایجاد کردن در سرزای پیش رفته دیپلماتیک افغانستان و یا هنوز هم سیاست اعمال فشار و تحریم را دوام دادن، ای به جایی نمیرسه، تجارب ناکام است. وظیفه سازمان ملل متحد است که همچون برنامه ها را در عمل پیاده بکنن، نه ای که روی کاغذ بانن. بنان هر قدری که می توانن زودتر باید او برنامه ها را عملی بکنن تا مردم افغانستان از این وضعیت بد اقتصادی که دارن نجات پیدا بکنن. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په 2023 زیږدیز کال کې د ملګرو ملتونو له سرمنشي وغوښتل چې د افغانستان د وضعیت په تړاو یوه خپلواک ارزونه ترسره کړي چې له دې غوښتنې وروسته سرمنشي فرایدون سینرلی اوغلو د افغانستان لپاره د خپل ځانګړي همغږي کوونکي په توګه وګماره. ښاغلي اوغلو افغانستان او د سیمې هیوادونو ته له اووه میاشتني سفر وروسته د افغانستان د وضعیت په تړاو خپلواک ارزونه برابره کړه. په دې ارزونه کې د افغانستان د سرپرست حکومت د تعاملاتو د جوړېدو، نړیوالو کنوانسیونونو ته د اسلامي امارت د ژمنتیا، د افغانانو ترمنځ د برو د ټولګډونی حکومت د جوړېدو، امنیتي همکاریو او نورو مسایلو یادونه شوې وه. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنري په پاکستان کې له افغان کډوالو غواړي چې د دغه هیواد په سیاسي فعالیتونو کې برخه وانخلي. دغه سازمان په یو بیان کې په پاکستان کې له افغان کډوالو غوښتي چې د دغه هیواد قوانینو ته درناوی وکړي او له ټولو هغو سیاسي فعالیتونو لاس په سر شي چې د پاکستان په عامه افکارو کې د افغانانو پر عمومي تصویر باندې منفي اغېزې پرې باسي. اخوا بیا د کډوالو په چارو کې ځینې فعالان وایي چې د پاکستان په سیاسي موضوعاتو کې د افغانانو مداخله د افغانستان او د کډوالو په ګټه نه ده.
پاکستان له څو ورځو راهیسې د دغه هېواد د پخواني لومړي وزیر عمران خان د پلویانو د اعتراضونو شاهد دی. د اعتراض کوونکو اساسي غوښتنه د عمران خان خوشي کېدل دي. له دې سره مهمهاله د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنرۍ له افغان کډوالو غوښتي چې په پاکستان کې په سیاسي فعالیتونو کې ګډون ونه کړي. دغه ادارې په یوې اعلامیه کې له هغو افغان کډوالو چې په پاکستان کې میشتي غوښتنه کړې چې د کوربه هېوادونو قوانینو ته درناوی وکړي او له داسې سیاسي فعالیته ډډه وکړي چې په پاکستان کې د افغانانو په تړاو پر عامه لیدلوري منفي اغېز کوي. مهاجرین به عنوان مهمان در کشور میزبان باید از دخالت ها در امور سیاسی پرهیز کنند. احترام به قوانین و سیاست های داخلی پاکستان نه تنها از مشکلات احتمالی جلوگیری می کند، بلکه به حفظ و روابط دوستانه بین مهاجرین و جامعه میزبان کمک می کند. لدې سره مهال په پاکستان کې میشت یو شمېر افغان کډوال وایي چې دوی د پاکستان د سیاستونو قرباني شوي دي، په داسې حال کې چې کله هم د پاکستان په سیاسي مسایلو کې ښکېل نه دي پاتې شوي. له بل خوا د کډوالو د حقونو یو شمېر فعالان وایي چې هغه افغان کډوال چې په نورو هېوادونو کې ژوند کوي باید د کوربه هېواد قوانینو ته درناوی وکړي. دوی زیاتوي چې د پاکستان په سیاسي مسایلو کې د افغانانو لاسوهنه به کومه ګټه ونه لري. مهاجرین باید بکوشند در کشورهای مختلف طبق قوانین شهروندی و پرنسیپ های قوانین مهاجرتی عمل نمایند و موضوعاتی که مرتبط با مسائل فرهنگی میگردند را رعایت نمایند. بلخواد اسلامی امارات ویان لافغان کروال غواری چید پاکستان پر سیاسی بهیر کلاس و هنو نکری. ما هم معنی خواست از مهاجرین خود کرده ایم بارها که اصلا آنها در موضوعات سیاسی و کشور میزبان در هیچ کشور هم مداخله نداشته باشند و قوانین و ممالک را که در جا هستند مد نظر بگیرن نیاز و ضرور است. دا په داسې حال کې ده چې په تیرو دوو کلونو کې د ځینو هېوادونو په تېره بیا د ګاونډیو هېوادونو له لوري د افغان کډوالو د ایستلو بهیر زور اخیستی دی او وخت ناوخته په دغو هېوادونو کې له افغان کډوالو سره د ناوړه چلند راپورونه هم ورکړل شوي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست له 15 افغان سوداګرو سره د استانبول په حلال نندارتون کې ګډون کوي. د دغه وزارت بیان وایي چې په کابل کې د ترکیې سفیر جنګونال له نورالدین عزیزي سره په دې اړه خبرې اترې کړې دي. د سره جوخت بیا د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې دغه نندارتون کولی شي افغانستان د ترکیې له لارې له اروپایي ټولنې او د سیمې له هېوادونو سره وصل کړي. در این ملاقات پیرامون سفر و اشتراک آقای الحاج عزیزی در برنامه افتتاح نمایشگاه بین المللی هلال استانبول سال 2024 و سایر برنامه ها و ملاقات مقام رهبری وزارت صنعت تجارت امارات اسلامی افغانستان در ترکیه بحث و تبادل نظر صورت گرفت. اقتصادی خبرونه. کابل کې د بامیان ولایت د یکاولنګ ولسوالۍ د ګندکوتل 10,000 ټنه سرب او جست داوطلبۍ ته وړاندې شول. په دغې داوطلبۍ کې 140 شرکتونو ګډون کړی و چې له دې منځه یو شرکت چې هر ټن سرب او جست به د 23,995 افغانیو په بدل کې استخراج کوي ګټونکی اعلان شو. مسؤولین وایي چې د دغه کان د کیندنې او د سرب او جستو خرڅلاو به په پوره شفافیت سره ترسره شي. د کانونو پیژلم وزارت له لورې د یو څلوېښت داوطلبو شرکتونو ترمنځ د بامیان ولایت د یکاولنګ د ګندي کوتل د 10,000 ټنو سرب او جستو د داوطلبۍ پروګرام دغې داوطلبۍ څه باندې یو ساعت دوام وکړ. د دې داوطلبۍ ګډونوال د دې پروسې له روڼتیا ارزیت ښکاره کوي. پروسه ډېره شفافه پروسه وه، ډېره عادلانه پروسه وه. پورې ودان د وزارت مقام چې ښه دغې جوړ کړی و پروګرام دپاره الله دې خیر ورکړي. ډېره مننه. شفاف فرصه و انشاءالله بر خوشحاله یو همور چه برندان است ولو خیر مخفه نیو دیر خوشی چی دید و طلبی دلار یا دم زایدی دلاری سخه مر خلقو تا کار زمینه برا برا کو او خلق مر سر پا کار بانی بخسی او بیارزگار خلقو تا کار زمینه مسایده سی. بلخوا د کانونو پټرولیم وزارت موین وایي چې غواړي د بامیان استخراج شوي سرب او جست په درې پړاوونو کې داوطلبۍ ته وړاندې کړي څو زیات شمېر شرکتونه وکړای شي په دغه بهیر کې برخه واخلي او خلکو ته د کار زمینه هم برابره شي. اصلا په دې کې زموږ هدف دا و دا موږ یو ظلم اعلان ته ورکولی شو 15,000 ټنه ټول، خو زموږ هدف په کې دا و چې زموږ دا ملي سرمایدار ټول پکې شریک شي. دسته نشی چی یه ویسی و رازه دو دری با پکی مصروف شی، دو دری و سر با نور زمانگا افغانان ورون مصروف شی. تر اوسه پورې د افغانستان د سرب او جستو د کانونو پروسس په برخه کې هیڅ ډول پانګونه نه وه شوې. افغان پانګوال د سرب او جستو کانونه له پیرلو وروسته دغه کاني توکي د پروسس او پلور لپاره ایران او ترکیې ته لیږدوي. د
برښنا شرکت د 2015 کال لپاره له تاجکستان څخه د برښنا د پیرلو یو تړون لاسلیک کړی دی. برښنا شرکت په یو بیان کې ویلي چې دغه قرارداد د عبدالباري عمر او د تاجکستان د برښنا سهامي شرکت د رئیس ترمنځ لاسلیک شوی. افغانستان خپل 80% د اړتیا وړ برښنا له تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او ایران څخه راواردوي او شاوخوا 40% نور یې بیا په کور دننه تولیدوي. موږ هر کال د څلورو گاونډیو هیوادونو لکه تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او ایران هیواد سره د توریدی برښنا تړونونه نوي کوو چې په همدې مخه باندې د افغانستان برښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس او ورسره مل پلاوی ترکی هیواد ته سفر کړی و چې په دغه سفر کې هلته د تاجکستان هیواد له برښنا مسولینو سره لیدلې دي او هلته د 2015 کال د پاره د توریدی برښنا د تړون نوی کولو تفاهمنامه لاسلیک کړې ده. د روان کال پایل راهیسې له روسیې سره د 140 میلیونه ډالرو په ارزښت سوداګریزه راکړه ورکړه شوې ده. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې له دې منځه 2.2 میلیونه ډالر صادرات شوي چې مهم توکي ممیز، معدني ډبرې، وچنزر او پیاز دي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر سره د مسکو او کابل ترمنځ د سوداګریزو اړیکو پر پراختیا خبرې اترې کړې وي. بلمرکز من خبرونه هم تمره ولا ملتیا و مننه کوم خشبول لري.